یا خو کارنګونه پراته وو ماښام ټیم وو وتله ستوزې وې معمولي مسلې پته کوم موسره شاک تا شاک بچای مو ویل چې تو نه پاته وکړو او ملا وزیر وو یې وتله یوې نه دوه مسلې پاته وکړه بالکل قواعد وتله ستوز چې کله مې اوداس وکړو او چې کېدلې مې داسې معمولي پس کارنا وغتله معمولي دبره پڅخه دا نیک سره بره پس کارنا وغتله به مې نه رپورټ کړه اس مې اوداس تا کومه تا موسره شاک تا شاک وزیر وتله چې پس کا دامرای کا دامرای او کا دامرای خو چې یوري په پوښي چې وای خطا ولا او دا ستې دزی بزی دای دوتله اس په پېښلم بس موتره خالي شاک خو شاک یوه د کلاړ پاس پاس یو کتل ویل او داس کوای نشه ته بیا په تاونو کو کندې لیار ته پښه و بوسی بیا و تر هغه یو تر ایستو یو معمولې مسلې پاتا کاو وزیر ویل کا بلې مسلې پاتا کاو تر کا وای او تر ایستو چې کلا مې او تاسو کو چې کتل مې تاسو معمولې امرا پایدیر امرا پس کرنا و تریلو خطا پا پینش لی ایس می او داشت تاکا موتا موتا را شاکتا ایگو تلا مو توتا ونویل چی پس کا دام رای و کا دام رای و کا دام رای خوچ یور پس سلنسر ووڑی او داستی دزی بزی دای دو تلا ایس خو پا پایش لی ایس خو شاک نا خبر او گتا بیا ایو دی کلار بیا او تر آگای دلتا وزیر ستون سرو تا خطلی و دو تلا ایستو تو ایگو تلا زر کوا خبر کوا زر آونیو وی بعد ماشی ما کوا میش کرنا چای تروزی و میش کرنا مالیه وی بد تروزی ای مسئله پاتا کوا ایگو تلا بلکل کوا تو تا نوسیو اوز با نوسی چال کوا او تلا ایستو سی کلا می او داسو گو و چی گدلن به داسی ما مولی تا امرا پس خواه پس کرنا و تلیه دا دا بچنه هم را پس کرنا و دریس می اوداشتا کم بوتا وزیرو تلا تونا چه غلوزی بیاده اوداشتا علمیز کوا بیا اوداسه علموز پو کن دادش بشل مول ملگره پا فرمایش ایوا بلا کسا کم خام خا ز خپلا ما دا غل خوراک نا تو بکش لیده خو کدا سی برا ایلا جلسه ای جلوسی بیوی چه غل خوراسی نو کوا ولی تو خو خو دا غل خوراک نا بی تو بکش لیده کنه مخ چه دیره شرمناکی شده وی ما نیکه ویله پیلی تان یا موچی رو دکره 50 سالی تیر کرده ونه جاگره دومر شرمناک وار حالی مچه پیزوز داله دا ونه جاگره آه خو گونگا وا کنه خدا پتا خود تانو اگره گونگه بچه چه بوشه گیزه زخ پلا ما دیر پاور دا کورچه دو چه کورچه ایو غامو دا 32 کلو بایی کهی او چې زه کور چې پیلا پای نه کوي سوپا نه کوي مال دارا اچا یو مخار دا ګرځي ورځی نه خو چې زه کور چې لد نه کوي اس پای مو دا غاش دا کوټه کوي ته سرګړی پلا کوي وای چې کله به وځي کله به وځي کله به وځي دومره پاور مې دا کور چې ما په خپل کور چې ډیر ډوره پاور دا دا چات با چا چې کور دې داسې لا به تیږي پاور په کور کې دې نه روای نه ستنه روای یاره کمې روای نه ست پاور خو مستاکنه صادولا دے پر یوا کیسا تکو مشکل جو استماع و دینا غوط خبری خدا نن زر کلا مخ چه دا یوا کیسا شپیشل کهو ملگورو پا فرمایش چه دا ووس را اغلل اما شالا بڑی دی بڑی با منه دا غوط سلائی پا کاری چه کشلیش کاری پا کات کشلیش کاری چه ورا چی کشلیش کاری چه پا سیٹ ناسی کشلیش کاری ادنگر خدا سی تدا که کڑک تا دی کلی ورا غوط سی دی روانیش دا کمری ورطا ورا بلکل دا غاس کشلیش کاری اوری جٹ تاو گر لکا پسو پیچی برانو سی جٹ کس پائی وی غا پیدا سرا با دیکو ناو اتلی وا آج چشتن او دویر کا گول یتیم بلائی دایا نام را وی ڈاٹ ڈاٹ کے دا جٹ دفا دی جٹ بھائی ایسو پائی کیا نام ہے یار شیخ ایسو پاٹا دیدا گردائی او غن رو تا دیو گر لکا ورو ال پوس دی دا سی خلا دیدا اے دستی والی کون ہے غن دے خلا دیدو سالا اس کے ساتھ ہم گپ شپ لگائیں گے لسی با چس لیتا تو یہ بل کس تخت ماہ کار کی دی آلالو آگا ٹیکٹرو وال آخ یہ بل وقت ماہ دیر بات کار کی دی ما قسم تک اور رزیک کو او دا بچی چرنگی سرائی رزیک ما بای ورس قدرتی پا پلار گپ لگاولاو خوش شکر دی خدای مرگ نا پاتے کو او وزیرو دا بتاس اومنو لا بنو منو ماشاءاللہ اس کے خوخ خوش کرا کہ جو کو دیونو بنور چارج کیو جو ماشاءاللہ قسم دا تبا دے وا چولو تو خو جین کئی نہ کنی سیخ میں کاو سام پخلا کہ پنظر نسی دیر کھلا ماشاءاللہ
تاو سره جوړی قسم چې اندور وګوري دا سه پټای مو دی خدای قسم چې دته ونج مجال چې خر وېړی تاسو په مخ شه دوا سره دادو تر شرونه ته کدای سره در پښتا ما قسم چې اوس کدای من چې نه ستر غدل نه ځکه چې پټای مو تاسو خو خدای لري ماشاءالله ټوپې غوندې ټوپې دته وګوره وای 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 خو بار حال لا پاک ته پیښ نه کی دا خو اتائی تا چی رکیب سارا پتھائی واخستا زکا خموش دماغو کار پریر دو تکا شکار تا زیور سارا لارتا شکار تا مجالا نن طریقہ شکار پریشو اشپیشل واقعی یو دو دے پارا شای وائیو دیر کشلائی دا لپاک تے پسنے کی اتائی زرگی امغوالا خوشیانو دا غمونو حساب صدلہ مرواتا زوانی با منے اتائی زرگی امغوالا خوشیانو دا غمونو حساب یاری کے نکی گی دا گتو پسرونو حساب او سپ مزہ مزہ میں مختا اینا کے قتل دا تندی گنزو کر رامستا دا وقتونو حساب او نہ دا انسان پا در ظاہر شوے نہ دا قوم پا حالت تبا ہم غالے چھے ما سر شی پسرونو حساب پلے شکڑے اس بادوی پا ما خپل ملگری زبل چا سر قوم دا پر حرونو حساب او زمانن ورز گناہونا دا شمرلو ندی ترانا غالے اے رحیمہ دا غلخنے ترانا غوار اے رحیمہ دا عمرنو حساب او اول دی راکر لازوانی او بیا دا گل غندے یار در بسخلا سا استاد نعمتونو حساب سادولا دوانے وار پرزوائن او دے اوز غوار ما حق وقتونا ال تبل رنگی وی چی اخیستل با دی خوندونا ال تبل رنگی وی دا او چی شنڈ با دی دا سی تک سریش کاری دی او چی شرم دل با دی گلونا ال تبل رنگی وی اچی بلشان شوی خبر چی دا عشق تی پا ما چی با دا شان شوی خبر چی دا عشق تی پا ما اتا با پری بند که دی دنو نال تا بل رنگه وی املام املام خوشی جی اکی ملا اوز پا غنم خپل شورا بی ملام خوشی جی اکی ملا اوز پا غنم خپل شورا بی چی دی کول پا موش لو نال تا بل رنگه وی اکی مولا کال با کبھی وستی مسکال نہ چلی دی آچے چلی دل دی مسکالی نال تا بل رنگے میں او اکی مولا شنڈ دی انگار وی سے بسرے کر لیتا اکی مولا شنڈ دی انگار وی سے بسرے کر لیتا پریس وزاول با دی چزرون نال تا بل رنگے میں علما سادولا مروت نگوار ما کردو نا آچے دل دی گلبا میں کردو نال تا بل رنگے میں تک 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 اکی مولا یا وڑو کے دیر سترو سرا مشورا اکی ملا دیر وڑی کے دیر سترو سرا مشورا نئے دوم رستر سرے لو پرو سرا مشورا خلق کشیران دی ویرانان دی در نو بے خوری داستے کشی تشی سرے با غرو سرا مشورا ما خبر او منا کراش دقے سنو والنا ما خبر او منا کراش دقے سنو والنا دا با دی خطا کی دوی خبرو سرا مشورا اسو ورے او خوالی اکی ملا خوطا پا پوین شوے او کھلی سرے بمبرے دی بمبرو سارا مشورا اوچ پا زور بندی میں لڑو چے لرگی ٹائے وے چے رکیب سارا کنجر چے کنکتائے وے آزا چے ترشے گو تے دیرے بے خواب پاس یا صوبتانا کشے خو پینڈے کونو بائے وے بے وفات دی زلور کا اکی مولا خانا او اس پا ٹول عمر خندک سارا تندائے وے او تو شیر دا وائی پوش پا یا رائی دا تو رزل پی سپین رخصار پوزا نرائی دا سادوراو ہوتا حیرانیم شدا سوکتا ٹول وزیر رو پسے گولی ٹو سپارائی دا بس پڑا پن افتتام ترسو دیر مربانی مقصی محلان تکڑاو پتا غمو کچوک موج نا خپانی سی کچو غلط خبر نا اگا ما فی غوارو اکی مولانا ما فی غوارو خام اگا گب شاب تاورو پس دکا ورنگ دولو آئی وائی وان خوارا کا لگ زمان چاہتی سارا چاہتی ہو لگا وا لارسا پتنور کی چپاتی ہو لگا وا آخری تک امدا دے سہر سبائے شنڈ راکڑی سپنازی اویل سہر سبائے شنڈ راکڑی سپنازی اویل پما دا سکول نا وقت کی گی حکیم اللہ بھائی بھائی بے گپ خوب کی می جانان پشنڈ خلش خاکڑا بیگه پا خوب که می جانان پشند و خلش خکڑا سا هر چی چک شده بالش غریب کسو رب زوا لاسی اوچت کرو راتویلی چی نن غیر در کوم لاسی اوچت کرو راتویلی چی نن غیر در کوم چی ورنیز دیشم ویلی لرشا ورزش میکاو تا پنام بانده
شیخ دوسو پڑے تراغنا خودکشی کا اوڈا بیتا انتظار گا یو شیر سادولا پر آکی ملا دے پاروان ما پولی وای سپیشل تا پولی وای آدا شیر دو دا داری وقت دار دے ٹاک روڈ بیتا سپیشل دا تا مدر آکی ملا دے پار دکا چالا پاس کلے بانے وادا سادولا یو شیر تا پولی دا اتای اول چی تا اوسن زوانی و سادولا مروتا آل تا تان خندل بیو زوانی و کنی اول چی تا اوسن زوانی و تا پتر کے جانے ہو سکے انتر مانے یار تو صحیح آدمی ہے یار بس بڑا معافی چاہتا یار غلطی ہو گیا غلم رنگا دے دس طرح کہتا کچھ غلط نہیں کھائے یو سادولہ پر شیر تھا اتائی اول چیتا اوسن زوانی و سادولہ مروتا آل تا تانا خندل بلکل زوانی و کنی مولا دے پر سپیشل اول چیتا اوسن زوانی و سادولہ مروتا آل تا تانا خندل اوست چی پس بین ری رخان دے دا پکونے کنی دا شے اس ما وطا تامتا ما وطا تامتا دلتا پا مائی فلچ پیلا خان چک چک مکر را دلتا پا مائی فلچ پیلا خان چک چک مکر را سبا سے گپ لگیا موڈ وجہ ارو گئی دکھو بے خوصہ ہے یہ بل شیر ساتھ پارا آسی مولانا مارسلہ بڑھے لے پاک ورکے لے پارا یہ بل شیر اتا ایک سنی کا نازو نکری سرے شنڈے لنگی لری اتا ایک سنی کا نازو نکری سرے شنڈے لنگی لری سدولا اتو وزورو چے اولار اخبل شنڈتا دیکھا تلی دی ماوالتا تمتا مطلبی پیل خانہ دیر مطلب دے او کانور کونا گوتا مکا سیخ پہ گئیں ابھی لگاؤ تا پتا بدمشیخ انو منڈر لگاؤ